د افغانستان د صنایعو او قانونو خونې مسؤلین وایي حکومت باید د انرژۍ د تولید او لیږد هغه سیمه ییزه پروژو کارونه چټک کړي، د کومو چې قراردادونه شوي او عملي چارې هم پیل دي. دوی وایي افغانستان د اقتصادي پراختیا او ورځني ژوند کې انرژۍ ته اړتیا په زیاتېدو ده. پروژې کاسا 1000 ای کار سرعت پیدا بکنه تا که ما از مشکل بیبرقی صنعتکار ما و سرمایه گذار ما به خاطر انکشاف کاری خود نجات پیدا بکنه و بتونه کارهای خود انکشاف بده. د افغانستان برښنا شرکت او د کلیو پراختیا وزارت چې د کاسا زر د پروژې پلي کوونکي دي وایي د یادې پروژې د عملی کار 16% مخکې تللی. دوی زیاتوي چې د سروې تدارکاتو او د برښنا د انتقال د پایو د کینولو او د اړتیا وړ توکو د خرید بهیر روان ده. دوی زیاتوي چې په دغه پروژه 230 میلیونه ډالر مالی لګښت راځي چې د نړیوال بانک او د سیمې هیوادونو لخوا تمویلیږي. کندز نه تر تورخمه پورې نیول شوی دی. دا تقریبا په مختلفو ولایاتو کې د پایو د نصبولو او په ځینو کې حتی د لاین د کشولو چارې روانې دي. په کندز کې عملا پای نصب شوی دی او لاین کشي جریان لري په ډیرو برخو کې، او عملا د پایو نصب جریان لري. په پنجشیر کې، په کاپیسا کې د پایو نصب او د فاونډیشنونو کار روان دی. خط ای لاین کاسا 1000 میگذره از حدود 7 ولایت افغانستان و 32 ولسوالی و حدود 712 قریه گذر میکنه. د کاسا زر پروژه چې د منځنۍ اسیا څخه 1300 میگاواټ برېښنا د افغانستان له لارې پاکستان ته انتقالوي، هر کال به افغانستان ته له دې لارې 50 میلیونه ډالر د حق ترانزیت تر څنګ په زرګونه هیوادوالو ته د کار زمینه برابره کړي او د 2022 کال تر پایه به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. Well, Afghanistan and Pakistan will have the electricity.